ما د خیبر په دنګو غرونو باندې ځان وجلې ما په درنو پښتنو غرونو باندې ځان وجلې د ولس مشره راګوره دلته ټولې لارې باندې بند روزګار دي حمد او احمد دواړه راسره وو ماشومان کوچني جاړم دواړه سترګې مې د نم ډکې دي خو وطنه ستا دا واړه درې د درد او غم د سترګو او لوند ګریوان مې څو قصه کې نه شو شاداب صاحب وایي دا کوم چې دي ټوپک به ولي راته مه یادوه وخته د وخت طوفان دې وړی نه یم وخته د وخت طوفان دې وړی نه یم پاتې ژوندی یم لیامړی نه یم په غوسه خاوند ته وویلې سمله بس دی خواره خوب درځي که نه زخه دې ته خو رانږدې شي په خیر سره چې رالی وي خوشحاله نو ډېر زیات احترامات قدرمنو لیدونکو پښتو ادب مینوالو دا ډېر ځنډ وروسته چې وطن ته راغلو نو ومې غوښتل چې لومړی د لالپروار صاحب سره ناستی وکړو تر څو ستاسو لپاره شعرونه ترې ریکارډ کړو او د ده کتاب په اړه تاسو معلومات درکړو چې خوشبختانه دا د لالپروار صاحب یو غټ ارمان و او د ده کتاب وران وطن چاپ شوی نو د کتاب نه څه نوي شعرونه به لالپروار صاحب نه اورو نو راسره مل پاتې شئ لالپروار صاحب سلامونه او هرکلی وعلیکم السلام ته په خیر راغلی سره د دې ملګري شاداب صاحب مبارکه و چې په خیر مو ولیدلې په خیر راغلی نو د لیدونکو کتونکو ته او مینوالو ته هم د زړه د تله سلامونه او احترامات وړاندې کوم او تاسو ته هم هرکلی وایم چې په خیر راغلی او زما مظلوم تر څنګه مو بیا ځان نه ورسوي او چکر له نو زه هم در باندې خوشحاله یم ډېر زیات خوشحاله اوسئ نو ډېر زیات خوشحاله چې لالپروار صاحب کتاب په باره کې معلومات دوستانو له ورکوو نو لومړی که څو شعرونه سورو او یو څوک تورو تیارو کې مې په بم وجني راځي مننه یو څوک تورو تیارو کې مې په بم وجني راځي په دې ګیټو زنځیر مې د تورخم وجني راځي بد شکله او بد رنګ په بد کړس لرنګه تور بد شکله او بد رنګ په بد کړس لرنګه تور په څېر د ځناورو راپسې وي سړي خور نو مسجد کې مې ولاړ په لمانځه هم وژني راځي مسجد کې مې ولاړ په لمانځه هم وژني راځي په دې ګیټ او زنځیر مې د تورخم وژني راځي او په سپینه رڼا ورځ را سره ګرځي څنګ په څنګ په سپینه رڼا ورځ را سره ګرځي څنګ په څنګ بې دینه بې ایمانه بې غیرته او بې ننګ نو پښتون مسلمان ورور مې چم په چم وجني راځي خو په دې ګیټ او زنځیر مې د تورخم وجني راځي او په خوله باندې دا وایي د خپل ځانه په ما ګرانې مننه په خوله باندې دا وایي د خپل ځانه په ما ګرانې ستا ورور یم مسلمانه ته زما ورور مسلمان یې نو شریک دی که مو هر یو درد و غم وجني راځي په دې ګیټ او زنځیر مې د تورخم وایي شریک دی که مو هر یو درد و غم وجني او راځي خو په دې ګیټ او زنځیر مې د تورخم وجني راځي او وایي دوه مخې پالیسي کوي دوه ژبې لري خوله کې مننه دوه مخې پالیسي کوي دوه ژبې لري خوله کې ویده په خواږه خوب مقتلوي په خپل کاله کې او پرېږدي نه لالپروال بېچاره سم وجني راځي خو په دې ګیټ او زنځیر مې د تورخم وجني راځي چې غوسه شمه جهان به مې ناز وړي ګران وطنه زوړ او ځوان به مې ناز وړي او شاداب صاحب وایي زه په څېر د لیوني دنیا کې ژوند کوم زه په څېر د یو لیوني دنیا کې ژوند کوم په دې تمه چې انسان به مې ناز وړي او خاورې یمه خاورې به ګرځم خاورې یم مننه خاورې یم خاورې به ګرځم خاورې شاعران به مې ناز وړي خدای دې راته وساته خوشحاله اوسې مننه او وی ګل آغا خو امتی د پاک حضرت ما او محمد آخر زمان به مې ناز وړي وی رانه ورک دي ځان کې ځان که غریبۍ رانه ورک دي ځان کې ځان که غریبۍ راښکاره دي ټول جهان که غریبۍ زه دې ویاړمه خفه در باندې نه یم
زه د ویاړمه خفه در باندې نه یم د همت چال مې روان که غریبۍ راښکاره د ټول جهان که غریبۍ او خپل پردي سره د ګیر چاپیر بلد کړمه خپل پردي سره د ګیر چاپیر بلد کړم مننه شاداب صاحب ویو خیر دی تیر کمې خفګان که غریبۍ او وی ښه او بد دې په ما وپېژندل دواړه مننه ښه او بد دې په ما وپېژندل دواړه سور کافر دې مسلمان کړم غریبۍ او رنګه رنګه تسلي دې زړه ته راکړه رنګه رنګه تسلي دې زړه ته راکړه را نصیب دې خوب ایمان که غریبۍ ما پسې بیماره خوب درځي که نه او چېرته کې بېیاره خوب درځي که نه او چېرته کې بېیاره خوب درځي که نه او موږ شو بلد پکې ژوندون کوو موږ که شو بلد پکې ژوندون کوو وایي ډزو کې باداره خوب درځي که نه او خیر کوي زموږ بچي نهر ویده خیر کوي زموږ بچي نهر ویده تا ته هم پناره خوب درځي که نه مننه خوشحاله اوسي او زه خو تر سهاره ستوري شمارمه زه خو تر سهاره ستوري شمارمه وی وایه تر سهاره خوب درځي که نه زه خو تر سهاره ستوري شمارمه وایه تر سهاره خوب درځي که نه او ووایه په جار راته نن ووایه ووایه په جار راته نن ووایه اوف له دې بمباره خوب درځي که نه او شاداب صاحب وایي ښځې په غوسه خاوند ته وویلې ښځې په غوسه خاوند ته وویلې سمله بس دی خواره خوب درځي که نه او دې شوګیرو سپین که لالپوروال ته سر دې شوګیرو سپین که لالپوروال ته سر او وروره غریب کاره خوب درځي که نه